مرګ او ژوند لاس کې د خدای دی ژوند سپرلی لاس کې د خدای دی ژوند سپرلی دی هر انسان په دا ژوندی دی ژوند سپرلی دی خدایا مرګ مې د ټوپک پرې نه لورېږي استاده خدایا مرګ مې د ټوپک پرې نه لورېږي که مې خپل که مې پردی دی ژوند سپرلی دی خدایا مرګ مې د ټوپک پرې نه لورېږي که مې خپل که مې پردی دی ژوند سپرلی دی مازدیګر شو پیغله زرکه زرکه راغله او په ترخ کې یې منګی دی ژوند سپرلی دی مازدیګر شو پیغله زرکه زرکه راغله او په ترخ کې یې منګی دی ژوند سپرلی دی چې له غرونو یې دې ښار ته امن راوړ دا هماغه یو سړی دی ژوند سپرلی دی چې له غرونو یې دې ښار ته امن راوړ دا هماغه یو سړی دی ژوند سپرلی دی زه چې امن سکون غواړم ټوله وایي احسانمن خو لیونی دی ژوند سپرلی دی بینوا صاحب ته رایاده شوې د کال اخره شپه ده زنګوي مې د غم ټال اخره شپه ده زړه مې مه خوره غم مې هسې سوا کېږي نور نو مه کوه جنجال اخره شپه ده زه پوهېږمه چې نیم به پاتې نه شم سر له اوسه یم نیمزال اخره شپه ده څه د درد د اوښکو رود دی چې بهېږي څه د ستړي په شکال اخره شپه ده ستا د قهر وریځې بیا په اسمان راغلې او زما هم د وبال اخره شپه ده ستا د قهر وریځې بیا په اسمان راغلې او زما هم د وبال اخره شپه ده پښتانه دي او په زور دې رانه اخلي په خپل ځان دې کوه خیال اخره شپه ده لاس دې راکړه چې نور دواړه جدا کېږو ورکوي دې نن دسمال اخره شپه ده لاس دې راکړه چې نور دواړه جدا کېږو ورکوي دې نن دسمال اخره شپه ده احسانمن د مرګ په پوله باندې ناست دی راشه ویې ګوره حال اخره شپه ده د 1496 کال یو غزل دی چې د رب د عظمتونو قدرتونو ته حیران دي چې د رب د عظمتونو قدرتونو ته حیران دي زه پوهېږم باور مې دی چې لوبې د اسمان دي د سجدې منطق ژوندی دی خو کافر منبر کې ناست دی دوکه شوي په پټګۍ او لویه ګیره د انسان دي پښتانه خو د پردو په ازادیو باندې مست دي او په خپله له آدمه تر دې دمه غلامان دي چې ژوندون ته یې د مرګ ټوپک نیولی ساه یې اخلي نن سبا خو ځینې ځینې په هغو پسې روان دي دې ولس ته د یوه رهبر په واک کې ګټه نشته خلک څنګه چې په تاوان وو لا هغسې په تاوان دي د تربور کیسه لا اوس هم په غورځنګ د اوج ته رسي سکه ورونه په یوه کور کې اوسېږي سره وران دي د تربور کیسه لا اوس هم په غورځنګ د اوج ته رسي سکه ورونه په یوه کور کې اوسېږي سره وران دي د پښتو او د پښتون په درنښتونو کې شک نشته خو د هر یو قام وګړي ځینې ځینې شرمخان دي پت ښېګڼه وفا توره د پښتون د ژوند ګاڼه ده پښتانه خو په همدې دوه درې خبرو نن قربان دي ولس ټول ارغه ترغه شو د رهبر غوا پکې لنګه ولس ټول ارغه ترغه شو د رهبر غوا پکې لنګه احسانمن د غږ اوچت کړه ګنې خورې مو ټول لیوان دي ډېر مننه د دې او د نورو شاعرانو د شعرونو لیدو لپاره همدا اوس د شیبه باران یوټیوب چینل ته لاړ شئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ د زنګ بټنه کېکاږئ او د خوندورو ادبي خپرونو څخه خوند واخلئ